إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دیولوی امام و محدث مبارکی بنن خبری کو دیو عظیم انسان مبارکی چې داغه په دې ټول امت باندې ډېر احسانات دي او داغه په هر مسلمان باندې احسان دی او پکار دی چې دغه انسان تذکرہ په هر مجلس کې وشي په هر بیٹک کې او په هر درس کې او سبحان الله دومره ناشنا مقام ولله ورکړی دی چې کله دین بیانې نو د انسان تذکرہ به پکې راځي چې کله یو مسله بیانې نو د باس په پکې لازم راځي او هغه د امام بخاری رحمه الله امام بخاری په باره کې دا خبرې چې موږ کوو د دې یو څو وجې دي د ټولو نه لوی وجه حبا له زموږ دغه سره محبت دی د الله دپاره وتعظیما له دا موږ دغه قدر کوو او دغه شان دفاعا عنه بله وجه دا ده چې موږ دا دغه دفاع کوو یو قسمه او زموږ په شان کم علم او ګناهګار انسان به دغه لوی انسان څه دفاع کوي د دغه اوچتو خلکو حفاظت رب العالمین کړی او د هغوی تذکیره اوچته کړې ده د هغوی ذکر د هغوی نوم خو موږ بیا هم څه نه څه کوشش کوو چې دغه حق کې دغه حق څه نه څه ادا کړو نن سبا د فتنو دور دی او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې په خلکو باندې به داسې فتنې راشي لکه د شپې د تکې تورې تیری شي یصبح الرجل مؤمنا ويمسي کافرا سحر به سړی مسلمانی د شپې به کافر ويمسي مؤمنا ويصبح کافرا د شپې به چې د شپه به تیریدنو مسلمانو سحر چې وګوري نو هغه به کافر داسې خطرناکې فتنې به راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی او داسې حالات به په دې امت باندې لازم راځي موږ دغه فتنو خبره نه کوو هغه فتنې ډېرې زیاتې دي او قسمه قسم یو فتنه په هغې کې دا ده چې خلک به کوشش کوي د دین دشمنان چې تا شکی کی ستا په دې دین کې دا یو فتنه ده خو به د افسوس خبره دا ده که یهودی کوي که نصرانی کوي هندوی کوي بلی کوي غیر مسلمه نو دا څه دومره غټه خبره نه ده خو مشکل بیا دا دی چې کله جامه یې اغوستې د اسلامي او بیا د هغې نه بل غټ مصیبت دا دی چې بیا لباس یې د عالم پې م له پاسه اچولی چې زه عالم یم او دی کوشش کوي چې د مؤمنانو مسلمانان د دوی په دې دین کې شکیان کې دا بیا غټه فتنه ده او دا بیا لویه فتنه ده نن سبا په عربو ملکونو کې هم بعض جاهلان په امام بخاری رحمه الله پسې او داغه په کتاب پسې چې هغې ته صحیح بخاری وي او زموږ په دې خلکو کې مشهور دی په بخاری شریف باندې په هغې باندې اعتراضونه کوي او مؤمنانو ته په هغې کې شکونه پیدا کوي او زمونږ په ملک کې بعض نام نهاد مولیان او مفتیان چې د علم په خوا هم نه دي ورغلي او که چېرته د علم په خوا ورغلی وی نو دوی به دا خبرې نه وی کړی هغوی هم په امام بخاري پسې او د هغه په کتاب په صحیح بخاري پسې خبرې کوي او دا ثابتول غواړي چې په دې کې ضعیف حدیثونه شتي او دا ثابتول غواړي چې امام بخاري دغه مقام نه دی کوم چې ولا د خلکو ورکړی دلته یو فائدې د ساتي مخکې دینه
چې موږ د دې سوال جواب وکړو چې امام بخاری څوک و. حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم و ان الله اذا احب عبدا نادى جبريل. کله چې الله دې یو بنده سره محبت کوي نو جبريل علیه السلام ته आवाज وکړي وي جبريل هغه لبیک الله حاضر ما وې زه د پلاني سره ډیره مینه کوم تور سره مینه کوه. بیا غد اسمانونو د څومره ملائک چې دغه خبر کی چې الله ګوره د پلاني سره محبت کوي نو زور سره محبت کوم تاسو سره محبت کوي نو ټول اسمانونو ولا سره محبت کوي. بیا راځي حدیث کې ثم يوضع له القبول في الارض. نو بیا الله سبحانه وتعالى پزمکه کې چې کوم انسانان دي د دوی په زړونو کې د دې سړي سره محبت پیدا کی. اوس که څوک کوشش کوي چې دغه محبت چې د مسلمانانو د امام بخاری رحم الله سره دی دا کم کی نو دې په یو داسې کار کې لګیا دی چې هغه پوره کېدو ولا کار چرته نه دی او دې به ځان ستړی کیسي. خو د دې مؤمنانو د زړونو نه د امام بخاری مقام او دغه د کتاب صحیح بخاری مقام دا نشي کومولای بتوفیق الله. صرف دومره کوي چې ځان به وشرمي او صرف دومره کوي چې ځان به ذلیل کی او کې دي شي چې په بدنامۍ سره مشهور ومشي. ځکه چې شهرت په دوه قسمه ده، یو په خنوم سره مشهورېدل او دویم بدنام کېدل. چې انسان بدنام شي او مشهور شي نو اکثر دوی کې هغه دي چې د شهرت وږي دي غریبانان، نو هر قسمه طریقه باندې د شهرت ته رسیدو غواړي خو دې ته نه ګوري چې په هر طریقه ورسېدو او مقصد څه ته رسېدي دي شهرت ته رسېدي دي. نو ظالمه ځان مشهورې نو امام بخاری ته د لاس واچو، هغه انسان ته د لاس واچو او دغه کتاب ته چې د امت په اتفاق دی چې د الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب هغه صحیح بخاری دی او بیا په صحیح مسلم دی، نو ته نور څه ملاو نشو چې دغه زیته ورلې. به دلته یو اهم سوال چې ولی د دین د دشمنان او د نام نهاد مولیان او مفتیان دوی ولی په امام بخاری باندې رد کوي؟ مو خو چې توانه ورېدو چې په امام مسلم رد کړي یا په امام ترمذی یا په امام نسائی یا په ابن ماجه یا په دارقطنی یا په بیهقی دا ټول غټ محدثین تیر شوي. ولی امام بخاری دا هم فائدې ده ساتي؟ ولی په دې ټولو انسانانو کې او محدثینو کې دوی غوړه کو د رد کولو لپاره امام بخاری؟ نو جواب دی چې د امام بخاری مقام ډیر اوچت دی. نو کله چې یو انسان من شکی کول غواړي په دین کې نو هغه وایي که زه دوی ته ووایم چې امام ابو داود رحم الله دي سو امام نسائی دي سو امام دارقطنی هغه وایي ووه کمزورتیا پکې وه خو موږ سره خو نور محدثین شته لکه د امام بخاری کتاب کې نشته ضعیف حدیثونه، دغه شان د امام مسلم په کتاب کې نشته. نو هغه رد چې هغه کامیاب نشو ستا په خپل دین کې شک پیدا نشو کله چې په بل چا باندې رد وکړي. خو چې کله په امام بخاری باندې رد وکړو نو امام بخاری باندې چې رد وکړو نو پوه شي چې د امام بخاری نه علاوه چې دي هغه خو به هیڅ هم نه دي، ځکه چې امام بخاری م راولیدو. نو ستا شک پیدا شو په دین کې امام بخاری یو ستن ده او چې دا ستن دې درکړه باندې ټول راودي. نو ځکه کوشش کوي چې تا شکی کی د امام بخاری په کتاب کې د بل چا په کتاب کې نه، ځکه چې د کتاب د ټولو نه غوره کتاب دی. نو چې هغه غوره کې شک پیدا شو نو د هغې نه علاوه چې کم دی هغه هم څه شو هغه هم شکي شو. د دې لپاره د دین دشمنانو امام بخاری رحم الله غوره کړی دی د رد لپاره چې په ده باندې به رد کې. او دا خبره مشهوره ده چې اکثر خلک هم هغه ونه ولي چې هغه صحیح هغه میوه‌داري هغه ونه اکثر خلک ولي او په هغه ونه باندې به څوک چې هغه خالي. نو امام بخاری رحم الله یو لوی محدث دی د دین او هغه یو لوی عظیم کتاب لیکلی. زه به تاسو ته انشاءالله کدی بیان کې پوره شو کنه دویم قسط کې به پوره کو. امام بخاری څوک او دغه د کتاب د څنګه کتاب دی او کله لیکلی او څنګه لیکلی او دا زمونږ کمزورتیا ده چې مونږ د دومره غټ محدثین او امامان نه پیژنو. بس مونږ ته په ملک کې یو څو مولیان خو ولیدي بس او یو څو امامان
د مور په غېږ کې چینو به دغه نومونه وتاړي موږ چې د امام ابو حنیفه په مذهب یو او د امام صاحب دوه درې شاګردان هغه ته یادې را یادې او بس نو چې د عوامو د ذهن جوړ شوی دی چې په دې دومره غټ امت کې څو امامان دي صرف څلور امامان دي بس په دې دومره غټ امت کې دوی ته صرف څلور امامان خوري دي ظلم ته وګوره او دا په دې امت باندې بدګماني ده چې د کروڑاو او د لکاو او د اربونو کربونو امت ته وګوره او باغو کې صرف څو امامان دي څلور امامان دي نه د امت بحمد الله د امامانو نه ډک دی او ډېر لوی لوی امامان تیر شوي او باغو کې یو مشهور امام هغه څوک دی هغه امام بخاری رحمه الله الله دې سره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي امام بخاری رحمه الله څوک د دې جواب ډېر اوږد دی چې څوک ځکه چې د ناشنا سیرت دی او د ناشنا حالات دي چې د دنیا کې تیر کړي دي خو موږ به بعض حالات د سیرت نه راخلو د بیانولو لپاره امام بخاری رحمه الله الحافظ شیخ الاسلام د لقبونه دي بعض علماء وتویلي جبل الحفظ د حدیثونو د یادولو غر او بعض علماء ول لقب ورکړی دی امام الدنيا فی الحديث په حدیثونو کې د دې دنیا امام په کاروم د چې موږ د امام بخاری تذکرہ ډیره کوزګي زمونږ هم ډیر تعلق د سره دی هغه الحمدلله د حدیثونو سره دی نن سبا دا یو فتنه ده چې د قران تذکرہ ډیره کوي او حدیث ور سره نه یادي او یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی قیامت ته بنږدې دشي وخراشي چې یو کس په خپل تخت باندې ناسي او خلکو ته نصيحتونه کوي علیکم بالقرآن دا قرآن مضبوط راونی سي دی کی چې سدي په دی باندې عمل وکي او د پیغمبر د خبرونه به خلک بیزاره کی او دا وساغه وخت چې ټول زور دی لور کړي قرآن او قرآن خدای حدیثونه زموږ د عوام ګره حدیث پیژنې نه چې حدیث ته وي والله کې پیژنې چې حدیث ته وي ځکه چرته د دې تذکرہ اوریدلې نه د علماء هغه پیژنې نه صرف دای نوم اوریدل بخاری شریف مسلم شریف بس نور دې پیژنې نه چې د بخاری شریف کې دیسه د امام بخاری وسوک د مسلم شریف کې دیسه د امام مسلم وسوک دې خبروم نه دي او ډیر دیسه حدیثونه چې دی امام بخاری رحمه الله په خپل کتاب کې راوړي دي او چې کله زمونږ مخې ته راشي نو باز دغه جوابو کې وي د مذهب جدا دی او زمونږ جدا ناشته خبره د پیغمبر حدیث راغی په کوم ته مذهب جدا کې اسکه چې ته د عام مولا خبره به سیده نو دغه امام بخاری خپل رائے نه بیانې بس خلک ګوره په موږ باندې دا رد کوي وي تاسو د امام بخاری تقلید کوئ نو ولې به موږ باندې رد کوي جواب د امام بخاری تقلید به موږ اله کولای چې کله امام بخاری په خپل کتاب کې لیکلی وي چې زدي سویم چې دا مسله دي سي او دا دي سي ده او موږ منلې بغیر د دلیل نه نو به دسو د به تقلیدو خو امام بخاری دا کتاب به تاسو سره پروت مې ورویل کې چا سره نیوي ګوري پای کې ټول دي سي دي حدثنا فلان عن فلان عن فلان عن النبي صلى الله عليه وسلم دا حدیث ما ته ویل د پلانی هغه د پلانینا هغه د پلانینا هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې د امام بخاری رائے ده ها دا خورای نه ده تقلید پر رائے کې کیږي تقلید په څه کې کیږي پر رائے کې کیږي چې کله باغی دلیل نه نو موږ الحمدلله د امام بخاری متبعین یو داغه تابعداري کو وجداد چې کوم خبره چې هغه بیانې نو سند چاته رسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نو په حقیقت کې تابعداري د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو امام بخاری او پولی ده چې دغه تابعداري ته منګه رسي امام الدنيا فی الحديث دا د مشهور لقب دی ابو عبد الله کنیته ابو عبد الله د دې راځو چې بچي وکنو خپل نوم یې محمد د پلار نوم یې اسماعیل محمد ابن اسماعیل او زه د دعوی سره وایم هسي ګماني خبره نکوم چې ډیر مسلمانانو ته د نوم نه معلوم
دې څه کنه بلکې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نوم ډیر مسلمانانو ته نه معلوم. ابوبکر حضرت ابوبکر خپل نوم سو به ته نه معلوم. ابو هريره رضی الله عنه د خپل نوم سو ډیر مسلمانانو ته نه معلوم. او چې کله کینه او د سیاست خبري شروع کی نو زمکه او اسمان به یو کی او به چې د کرکټ باز شروع کی او به چې د ډمانو تذکره راوړي. دا وته مې دی پلانې دم په اصل کې د پلانې علاقې د خپل ته پیدا شو بیا ته لوي شي او د په پلانې سن کې اولنې دم توپ کړو چې کله فلم جوړ کو او هغه پلانې فلم د نو چلیدل او پلانې ډیر چلیدل او پیسو ولنه چې د پیسو ته پوسو کی او د مزدورو ولنه چې د مزدورو ته پوسو کی نو دې به کې لګي شي ته وته حیران شي. او د زمون کمزورتیا ده چې دومره غټ امام د خپل نوم مونږ ته نه دی معلوم. نو خپل نوم یې څه دی؟ محمد. د پلار نوم یې څه دی؟ اسماعیل. محمد ابن اسماعیل ابن ابراهیم یعنی کنوم ابراهیم دی. ابن المغیره هغه زوی د مغیره دی. ابن بردزبه الجعفی البخاری. جعفی وته بدی وای چې د نیکه کم چې د نیکه پلار دی مغیره نوم دی. د یمان الجعفی په لاس باندې اسلام قبول کړو. ځکه دی ول کې مجوسی و. د نیکه چې کوم بر په نیکونو کې راځي مغیره د سو مجوسی و. نو سلسله بر ټول د قروان او وقه پلار نیکه په طریقو. نو دی مغیره اسلام قبول کو د یمان الجعفی په لاس باندې. نو طریقه دا و چې څوک د چا په لاس اسلام قبول کی نو به نسبت هغه ته کېدو. نو ذکر امام بخاری په نوم کې راځي محمد ابن اسماعیل ابن ابراهیم ابن المغیره ابن بردزبه الجعفی البخاری. بخاری خو واضح ده چې د بخارا او نن سبا دغه علاقه د بخارا د په ازبکستان کې راځي. ازبکستان چې کوم ملک ته پاره کې د بخارا د علاقه راځي او په اصل کې امام بخاری رحم الله فارسی و. په وخت کې عربو روم والو او فرس والو. نو د ایران او د دې د خوشه ملکونه چې څومره دي د ټولو تر څو ویل کېدو فرس د فارسیانو. نو دا امام بخاری رحم الله دغه علاقه دی. ازبکستان کې نن سبا په وخت کې خدای ملک نو دغه نوم نه خو نن سبا د ازبکستان ویل کېږي او بغي کې دغه علاقه د چاغې ته سوې بخارا. نو امام بخاری رحم الله نسبت ځکه دغه علاقه ته کېږي. د پلار چې دی اسماعیل د خپل زماني لوی محدث او لوی عالم او ډیر یو زاهد او عابد انسان او د امام مالک رحم الله شاګرد. د پلار اسماعیل شاګرد چاره شاګرد د امام مالک رحم الله دی. او کله چې وفات کېدو نو په هغه ټیم کې دا خبرو کړو لا اعلم فی مالی درهما من حرام ولا من شبهه. ډیر مال پرې خو دا کله چې مړ کېدو نو دا خبره د مرګ په وخت کې وکړه وی زما په مال کې یو روپیم د حرامو نشته. زما په ټول مال کې و یو روپی د حرامو بلکې د شبهه پکې نشته. دي شبهه پکې د شبهه پکې نشته. زما په یو روپی کې وی شک نشته. ټول سوچ حلال مال دی. او دغه شان الله ولا پوها ور کړی و دي خوبونو په دي تعبیرونو کې. نو خلک به خاطر راتلو او تعبیر به د خوبونو ډیر خويستو. دغه انسان زوی دی او پلاری نیک انسان دی. نو زوی ول الله څنګه ور کړی. محمد ابن اسماعیل د پیدا شوی د جمعې په ورځ او د جمعې د منځنه بعد امام بخاری پیدا شوی په کوم ورځ؟ د جمعې په ورځ د جمعې د منځنه بعد د شوال په میاشت کې
او 194 ہجری کې یوسل سلور نوی یعنی 194 ہجری کې امام بخاری رحم الله د شوال په میاشت کې پیدا شوی دی د جمعې په ورځ د جمعې د منځنه بعد او باز ول په دې میاشت کې مغه ورځ ذکر کوي 14 تاریخ یا 14 یا 14 شوال او یا 14 شوال د جمعې ورځ د جمعې د منځنه بعد امام بخاری رحم الله پیدا شوی په سن 194 کې 194 هجری تاریخ امام بخاری رحم الله په خپل د خبره کوي وې ما یو پاڼه مونډلې زموږ په کور کې پرته و زما پلار پاغي باندې په خپل لاس لیکلیو زما تاریخ پیدایش دا زما پلار لیکلی هغه تاریخ ما سره پروت بخارا کې په دغه ورځ یو ناشنا انسان او ماشوم پیدا شي او چې په ځل کې دا و چې دنه بل له دوه مغټ انسان جوړي پلار وته ډیر خوشاله شو نو نوم ول محمد کې خودو د دې لپاره تبرکن چې الله په دې ماشوم کې برکت واچي او د محمد صلی الله علیه وسلم په لار روان شي ځکه بچو له خولي نمونه یګدي دي نمونه ولګدي چې دې بیا دغه نوم ولا شخصیت نه متاثر شي زمونږ ازاړه نمونه چې کوم د مشرانو دي او د نمونه اکثر په معنی هم څوک نه پوهیږي نو نن سبب کې اوس د ډمانو نمونه یګدي او د کرکټیانو بیره شوی زموږ د زوی دیندار نه دی او د لور دي سره دي ګوره د نوم اثر په انسان باندې د هغه طرف ته په مخه سوچي چې زه زما نوم د هغه په شان دی د هغه انسان په شان نو د پلار نوم کې خو د محمد او د دې مشرور یو ورور وبس او دا غنوم احمد دا غنوم سو احمد ګور پلار دومره دیندار چې دوانو له سوره خستنونه خو دی محمد او بل احمد د امام بخاری رحم الله پلار وفات شو چې کله امام بخاری وړکیو ډیر وړکیو په وخت او پلار وفات شو سیرت کتابونو د دې پلار د تاریخ وفات نه دی نقل کړی دي خاص او بس دغه شانوي چې پلاری په وړوکوالي کې د په وړوکوالي کې پلاری وفات شوی د دنیا نه تلو ما یو خبر نوٹ کړی دی چې څومره ما د غټو خلکو تاریخ کتلې نو اکثر یې په وړوکوالي کې مور مري او یې پلار مري سره د دې سختي الله د دې غټ انسان جوړي دې ډیر یعنی دا خبره برانه وګدي شي یو ورځ به ان شاء الله د یو څو نمونه به تشمار کما او د ټول نغټنو محمد صلی الله علیه وسلم پلارم مرشه او مورتیم پور کوي تیری والله چې څومره غټ انسان جوړ کو د امام بخاری رحم الله پلار وفات شو دی وړکیو ګوره چې ته نیکی الله ست بچی نه ځای کوي چې ته نیکی الله ست بچی نه ځای کوي ته بس دی پورې ختی دي چې بچو له چې د خولي بنگله جوړه کړ او زمکه ولډي ریواله او د انګلیش تعلیمونه په کوم چې سباله د کنډیشن لاندې کار کوي وړي کوم ته کی سوچ زه مته هر څه پرې ته بخپل الله ته نږدې شه الله ستاسو د بچو حفاظت کوي ته بخپل خپل رابطه د الله سره مضبوطه ساته رب العالمین ستاسو د بچو حفاظت کوي او دې ځکه وګوره امام بخاری رحم الله پلار سره نیک انسان دی او موقع ته ملو نشو چې د خپل بچی تربیت وکړي موقع ته ملو نشو او لړ د دنیا نه هغه بچی د شي لوي شو سره و چې د پلار بچته د سر د ډیر وخت پورې ډیر زیات مهنت کړي او ته دا ویم چې نه پلار دغه وخت نه مخکې وفات شوی دی چې دغه د تربیت وخت راشي او د پلار ډیر مال پرې خو دی فائدہ دی مال امام بخاری له ورکړي و په علم طلب کولو کې چې را به امام بخاری رحم الله ډیر زیات سفرې کړې دي حدیثونو را جمع کولو لپاره ډیر زیات سفرې د یو حدیث لپاره د یو ملک نه بل ملک ته تللی د یو حدیث لپاره
او په وخت کې سفري هغه په اسونو په وخانو په خربه سفر کو په خرچه ډیره زیاته لګیدا وخت بم لګیدو او خرچه به بم ډیره لګیدا نو دا ټول مال چې د کوم د پلار نه پاتې شو دا ټول مال هم د علم کې لګولې او ځکه یو وخت به امام بخاری د سیم راغلی چې کور کې د خوراک ډوډۍ نه و بیا شاګردانو ته ویلي چې مال خو تاسو ډیرو بیا ټول زمانه لګیدلې د په علم طلب کولو کې ټول مال لګولو دغه تفصیل به ان شاء الله پر روانو خبرو کې کو الغرض د امام بخاری رحمه الله پلار وفات شو امام بخاری سو هغه وړو کې او ماشوم په دغه ورځو کې یو ناشنا کاردا وشو په دې وړوکوالي کې د دې سترګو نظر ختم شو نو د خپل مور ته دا وی مور ډیره دیندار خزو بنتها دیندار خزو د مور او اثر ګوره چې مور دینداري او پلار دینداري بچي وي دي شي ځکه تبه ځان الله ته نږدې کې او د بچو له چې کوم مور راولي غو دیندار خزر راولي الله بدل بچو چې انسانان درکې دي چې اوس ګوره مکمل ماشوم پاتې شو دي زنانت ګوره غول څنګه تربيت کوي دلیل له بده باندې چې دیندار زنانه ډیره تکړه زنانه و نو امام بخاری رحمه الله چې کله د خپل مور ته وی چې زما د سترګو نظر ختم شي دا هغه وخت هغه همیشه دعاګانې او جړاګانې شروع کړې او الله ته سوالونه کوي الله زما د زوی له نظر را واپس کړ نو بخپل وی چې په خوب کې به ابراهيم عليه السلام ولیدو او ماته دا وی چې یا هذه ای پلانې قد رد الله على ابنك بصره بكثرة دعائك او بكائك وی پلانې الله ستاسو زوی نظر را واپس کو ستاسو ډیرو دعاګانو د لاسه او ستاسو ډیرو جړاګانو د لاسه نو امام بخاری رحم الله چې سحر را پاسېدو هغه ماشوم مور دې ته پوښتنه کوي نظر دی لګي کنه او بالکل صحیح لګي دیو نشنا واقعا د امام بخاری په ژوند کې راغلی چې نظر یې تلو او بیا الله را واپس کو دی یو انسان کې دي علامات چې الله ورته اوچت انسان جوړي لکه یو ماشوم سره ویني یو ځوان سره ویني دغه د کردار ته چې سره وګوري دغه د خبرو ته نو تجربه کار انسان ته تجربه ولګي چې دا سره وا د دنه الله غټ سره جوړي و دې کې دا واقعم دي خبرې ته اشاره کوي چې بوړکوالي کې یو پیر نظر لاړ او نظر بیا په دویم پیر راغی یو پټه اشاره به کې د خبرې ته پرته ده چې الله بد دې ماشوم نه یو غټ انسان جوړي نو دې یتیم لوی شوی دی د مور بغیږي او د وړوکوالي نه د علم سره شوق او دلته چې کم ځوانان نشته دوی ته نن خاص دا وایم چې د امام بخاری د سیرت بلک په غور سره واوري کم ځوانانو چې صرف پیسو ته او مزدورو ته کار ویلې دي او شهوت پسې ګرځي کاغه مالی شهوت ته کاغه د عورت غ شهوت ته کاغه د خېټي شهوت ته په دغه پسې ګرځي د غزوانانو ته وایم او د ټول اول خپل ځان ته د نصیحت کوم چې وګوره امام بخاری رحمه الله ته چې د ځواني کې څنګه علم کړی امام بخاری رحمه الله د وړوکوالي نه په علم باندې مینو وجدا چې کورنۍ یې علمي کورنۍ ده او د په بچی باندې اثر کوي لکه پلاری سو پلاری علم نو لازم به دغه کتابونه په کور کې پراته وو دغه خبرې به کې دي هغه ټول د نوٹ کړی دي دغه د لاسه په باندې اثر شي نو د علم سره شوق پیدا شي ګوره ستاسو بیٹک کې چې کله تاسو سره دنیا ولډیر کینی پاسي نو ستاسو بچیم دغه خبرې زده کوي کله چې ستاسو بیٹک کې د جیداد او د پټو باس ډیر کی نو ستاسو بچیم ته نه د زده کوي کله چې ستاسو په مجلس کې علما ډیر کینی پاسي نو ستاسو بچیم د خبرې زده کوي کله چې ته کتابونه ډیر ګوري راګوري نو ستاسو بچیم د زده کوي کله چې ته درسونه او بیانونه ډیر اوري نو ستاسو بچیم د زده کوي کله چې ته منځل ډیر زیرازي نو ستاسو بچیم ته نه د زده کوي الغرض څنګه چې ته ماحول جوړې د قشم باغی او د وړوکوالي نه د سره شوق د علم سره شوق ته مور بو سره ډیر زیات محبت کو او مور هم ډیر دیندار و هغه کوشش کو چې زما د دې زوین الله یو لوی علم جوړ کړي
نو د امام بخاری رحم الله نه چې کم کسانو صحیح بخاری را نقل کړی دی او داغه نه روایت کړی دی په یو دی فربری رحم الله. فربری دا خبر بیانی د محمد ابن ابي حاتم رحمه الله نه. محمد ابن ابي حاتم تذکرہ ډیر راځینو په ذهن کې ساتي. دا محمد ابن ابي حاتم رحمه الله د امام بخاری سره و داغه نه اکثر حدیثونه لیکل نو د کارو لیکل. نو دا محمد ابن ابي حاتم وی سمعت البخاري رحمه الله، ما په خپل د امام بخاری نه دا خبر اوریدلې و چې الهمت حفظ الحديث وانا في الكتاب، وی لازم د دې حدیثونو یادولو سره شوق پیدا کړو او زه ډیر وړوکی وم په هغه ورځو کې ما الف با تا ث زده کول. ور الله دې انسان غټ انسان سي نه جوړي. باز راشي مونږ ته دعاګانې کوه سید چې دعاګانو مسيري ور دعاګانو سره سب بکاري اسباب مهنت عمل ټول بکاري. دې وړوکوالي نه وي زما د حدیثونو سره شوق. نو قرآن یاد کړ ټول نه مخکې بما ته پوښتنه کې چې قرآن ته کله یاد کړو ویل لس کاله زما عمر نو پوره شو چې قرآن ما یاد کړو. قرآن خود علم بنیاد دی. نو قرآن دې یاد کو به حدیثونه یاد کو ډیر زیات. وی ما وتی چې وکم اتى عليك ذاك دا څومره وخت ته چې ما ډیر حدیثونه یاد کو. وی ما ته وی چې 10 سنين او اقل لس کاله عمر مې یاد لسلم کومه چې ډیر زیات حدیثونه ما زبانی یاد کړو. بیا چې وی د 14 کالو شوم وکولو کې کوم ځوانان ناس خصوصا دوی ته او کوم چې زما د بیان اوري او ګوري کله چې وی د 14 کالو شوم زموږ ځوانان چې کرکټ کوي پلی سټیشن گیم چې کوي د عمر کې ویډیوګانې ګوري ټاپیانې خوري چاکلیټونه خوري 14 کال وړي کې ماشوم مور پلار وي په دوی لا روجیم نه دي پرس 14 کالو په یو غټ پټ انسان باندې روجي سړي دا وی دا کمزور دی سکول تمزي او سبق لمزي او دا وره. امام بخاری وی او دغه محمد ابن ابي حاتم دغه دا روایت نقل کړي وی کله چې د 14 کالو شوم نو د امام ابن المبارک رحمه الله او د امام وکیع او د دوه غټ محدثین دي مشران وی د دوی چې څومره کتابونه وغه ټول مزبانیت کړي. 14 کالو ته چې رسیدم د دوی چې څومره د حدیثونو ذخیره و د دوی سره د اسانیدو هغه ټول ما یاد کړي او دا هغه خبرې مې یاد کړي. الله اکبر دا هغه نو وانا غستو علماء ویل ته مراد اصحاب الرأي دي کوم چې په عراق او کوفه کې رأي والا حدیثونو سره چې نه لګي اکثر د رأي والا د حدیثونو سره دي خاص طبيعت نه برابرې ځکه دوی خورای بیانې نو دا غوي خبرې هم ډېری یادې کړې وي. بوي ثم خرجت مع امي واخي الى الحج او زبیا د خپل مور سره او د رور سره تلو محجله دم په دې دلیل لې چې د رور وو یو رور او دغه نوم څه دی احمد او غیر د مشر وی چې هغه سره زلاړم حجله هغه حج کې بیا د په حجاز کې پاتې شو مکه مدینه کې پاتې شو او هغه ته وی تاسو زی د دې 14 کالو عمر خبره کوي د پاتې شو په مدینه کې وبکم ځکه مکه کې او دغه خوش علاقو کې او ایزه بدلته حدیثونه یاد کم د علماونه نو په مکه او مدینه کې چې څومره محدثینو دغه ټول خواله ورغه دغه حدیثونه ووريدو. بیا په خراسان علاقه کې کم چې رده د تنیجدي علاقه دغه خوشه د دې چې څومره محدثین دی ټول خواله تلمس او شام علاقه ته مصر ته تللی د عراق طرف ته تللی د ټولو خواله تللی نیشاپور ته تللی بصری ته تللی دی کوفی ته تللی دی بغداد ته تللی واسط ته تللی دی بلخ ته تللی دی او نور ډیر علاقو ته د ټولو ته ما سفر کړی دی او علاقه کې مې تاسو کو چې دلته حدیثونه کم علم بیانې دغه خواله به ورتلم او دغه نو مې حدیثونه یادول ځکه امام بخاری وی دا ووري
امام بخاری وی زما استادان 1,080 علما دي. اتیا د پس زرو علماونه د علم کړي، اتیا د پس زرو علماونه علم زده کړي. بیا بخپل دا خبره کوي همدغه محمد بن ابي حاتم تریګی وی کله چې دا تلسو کالو شوما وورها، وی کله چې دا تلسو کالو شوما نو اولنې کتاب مې ولیکو. کتاب نوم دی قضايا الصحابه والتابعين، د صحابه او تابعین مبارک مې لیکلو کړو. عمر یې څومره دی؟ 80 کاله. سو اتلس ناشنا دی، خدا هغه وخت خلکو سره ناشنا نه. اتلس کاله په عمر کې د کتاب لیکلی. وی بیا په مدینه کې ومه نو دغه وخت نه مې فایده واغسته، نو په تاریخ کې مې کتابونه ولیکل عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم، بالکل د رسول صلی الله علیه وسلم د روضې سره بناسو ولیکل به مې کول. او په هغه شپو کې به مې لیکل کول چې سپومۍ رڼا به تیزه وه، نو د دې سپومۍ د دې رڼا نه مې فایده واغسته، نو په لیکلو کې به مصروف وم. یو غټ تاریخ یې لیکلی دی، تاریخ الکبیر او الصغیر او ډېر زیات لیکلي کړي دي. او دا خبره بیا وکړه وی په تاریخ کې داسې نوم نه راځي چې ما ته د دې سړي په باره کې پته نه وي. نو بیا ورته کس وی شاګرد وي ته بیا دا ټول خلک ولې نه راجمع کول، غټ تاریخ ته ولې نه لیکو، دې نه م غټ وایي ما دې لپاره دا وکړو چې دا کتاب ډېر اوږد نه شي. نور وی چې ته ما ته د کم راوي نوم اخلي او د کم عالم محدث فقيه مفسر هر څوک چې ما ته د تاریخ پیدایش مړ شوی کله دی، کم ځای کې وو، کم ځای کې لوی شوی دی، کم ځای کې علم کړی، دا ټول ما ته یاد دي. امام بخاری رحمه الله علم شروع کړی د ټول اولي حدیثونه د خپل علاقه کې اوریدلي. بخاری کې بیا وروسته هغه مور او ورور سره لړ چرته مدینه او مکې ته د حج لپاره تلو، بیا هلته پاتې شو. صحیح خبره ده چې واده کړی او دا صحیح خبره چې موي نو دین واضح شو چې دې کې اختلاف ته. بعض علماء امام بخاری رحمه الله واده نه دی کړی، خو صحیح خبره ده چې امام بخاری رحمه الله واده کړی. امام ذهبی رحمه الله د دې یو قصه راوړې ده، د دې سره چې کوم کاتب او همیشه به سره اکثر وخت کې محمد ابن ابي حاتم یو قصه راوړې ده چې یو ورځ امام بخاری رحمه الله دته دا خبره وکړه د محمد ابن ابي حاتم ته، وی که څه قسمه خدمت نو ما ته وایه، ځکه چې زما سره خو ښځه شتي تله واده م نه دی کړی. نو د دې نه ثابتېږي چې امام بخاري رحمه الله واده کړی دی. بیا په دې کې اختلاف دی چې بچي وو که نه وو. نو بعض علما وایي د دې یو زوی و او د هغه نوم احمد و، ابو حفص کنیته، او اکثر علما دا وایي چې الله امام بخاری لا بچی نه ورکړي. امام بخاری رحمه الله که بچی شاته نه دی پرې خو دی، خو پوره امت پرې خو دی، دا لپاره دعاګانې غواړي. او بچو د هغه څه ضرورت، بچی خو دیندار انسان د بچو سره د سوچي سبا د برته دعا کوي، خو دلته ټول امت هغه ته دعا کوي، ټول امت هغه ته دعا کوي. امام بخاری رحمه الله مونږ چې څنګه ذکر کو چې هر ځای ته تللی، ځکه خطیب بغدادي رحمه الله وی امام بخاری رحمه الله د علم د طلب کولو لپاره د دنیا هر ملک ته تللی. او ځکه امام بخاری وی زما استادان سودي اتیا د پاسه زر. دا خبره صحیح ده چې سړی دومره علاقو ته تللی د علماو سره د ملاویدو لپاره او د هغوی نه د علم زده کولو لپاره، نو داسې عجیبه نه ده چې د دې سړي استادان دي اتیا د پاسه زري. ډېره ناشنا حافظه ول الله ورکړې وه. انسان تعجب وي کله چې د تاریخ وګوري، دومره تیز ذهن الله دې انسان له ورکړو چې سړی په تعجب کې واچي. ځکه ابو الازهر رحمه الله وایي
وی دې په سمرقند کې، او سمرقند علاقه د همدغه طرفونو ته راځي. نو په سمرقند کې 400 محدثین را جمع شو، 400 علما محدثین چې هغوی به حدیثونه بیانول هغه را جمع شو، او ټولو د اتفاق وکړو چې موږ به کوشش کوو چې محمد ابن اسماعیل خطا کو. نو سند د شام دی، او سند د عراق دی، او سند د یمن دی، لکه او سند د مکی دی، لکه یو سند دی چې هغه ټول د چا دی؟ د شام والو دی، بل د عراقیانو دی، د علما ټولو سند دي. نو موږ به داسې وکړو چې د شام د سند بروالو د هغه حدیث سره به ولګو چې هغې ته عراقي سند دی، او د عراق د بولو چا سره به ولګو؟ شام هغې سره، او داسې به ټول ګډوډ کو، او بیا د دې امتحانولو. 400 محدثین په سمرقند کې را جمع شیو، او چې کله امام بخاری رحم الله هغوی ته مخامخ شو او هغوی ته امتحان واغستو، نو دې 400 کسانو کې یو داسې نه و چې امام بخاري غلط کړی. چې کله به هغوی سند وي او متن به ورسره وي، نو هغه ته وي دا متن د هغه سند دی چې هغه شامي سند دی، او بیانوي تاسو عراقي، هغه سندونه به ورته برابر کړو او ته وي صحیح سند چې دی هغه دا دی. محمد بن ابي حاتم رحمه الله وی ما ورته وی ما یو پیر د ده نه تپوس وکړو، ابو سره هر وخت ناست وی ما دې محمد بن اسماعیل ته وی چې دا تا چې څومره حدیثونه لیکلي دا ټول ته یاد دي؟ وی مسکی شو، وی ما ته وی چې یو ذره رانه هم نه دی هېره، یو ټکی هم زما نه دی هېر، دا ټول ما ته یاد دي. ځکه ابو سهل محمود بن النضر الشافعي رحمه الله وی دا مې لوی علم تیر شوی، وی دخلت البصره والشام والحجاز والكوفه ورأيت علماءها. زوی بصری تم تلیم، شام تم تلیم، حجاز تم تلیم، کوفی تم تلیم، هر علاقې ته تلیم، او د ټولو علاقو علما مې لیدلي. او چې کله به د هغوی په مخ کې د محمد بن اسماعیل البخاري تذکره کېده، نو ټولو به وي هغه خو یو غټ سړی دی، هغه ته موږ کوم ځای کې رسېدی شو؟ کوم ځای کې دي هغه جاهلان چې سره پاسه 1200 کاله بعد راپاسې په امام بخاري باندې جرحه کوي. د هغه وخت چې څومره محدثین وي او څومره علما وو چې د هغوی په مخ کې به د امام بخاري تذکره وشو، نو ټولو به وي یا خو پرېږده خو ځان له غټ انسان دی، هغه ته موږ کوم ځای کې رسېدی شو. ځکه حافظ موسى ابن هارون الحمال وی لو أن أهل الإسلام دي تغوكيري لو أن أهل الإسلام اجتمعوا كتشرت دا طول مسلمانان را جمش او دي سوي چي يو بل محمد ابن اسماعيل البخاري جوړو نو پیدا بینک كطول مسلمانان را جمش او دا محمد ابن اسماعيل البخاري پشان يو بل علم پیدا کول واري نو پیدا بینک. ذکر الحافظ ابو العباس الفضل ابن العباس رحمه الله وجهدت كل الجهد وما سخ کوشش وکړو د امام بخاري سره په ملاویدم ملاقاتونه می شوي او ما په دې ملاقاتونو کې به انتها کوشش کړې على ان آتي بحديث لا يعرفه البخاري چې یو داسې حدیث بیان کوم دی بخاري ته چې دته یاد نه خو زه به کامیاب نشم. چې کله ما حدیث بیان کړی هغه دته یاد دی، چې کله ما حدیث بیان کړی هغه دته یاد دی. ابو بکر الکلوذانی رحمه الله وی ما رأيت مثل محمد بن اسماعیل، ما د محمد بن اسماعیل بشه انسان نه دی ولی چاوته ولی وی کتاب چې به کله راواغستو او دیسی به وته یو پیرو کتو بیا به پاڼه واړول دیسی او بیا به پاڼه واړول دیسی او بیا دیسی به کتاب کې خودو وی د ټولي مسلې ماته یاد شي. یو پیر باندې چې به کتاب ته کتو مسله به یاد وره، په دویم پیر دغه کتاب راغستو ته ضرورت هغه به نو، صرف په یو پیر به کتاب ته کتو به یاد. ځکه امام ترمذی رحمه الله وی لم ارى بالعراق ولا بخراسان، و عراق ملک او خراسان چې څومره علاقې دي ما
په حدیثونو کې او د حدیثونو په سندونو کې د امام بخاری په شان تکړه عالم نه دی لیدلی او د امامانو امام محمد ابن اسحاق ابن خزیمه مشهور دی په امام ابن خزیمه باندې دی وی د خبره ته وکړي ښه او د نن سبا یو جاهل رپاسي یو چڼه چې چڼه هم نه هغه په امام بخاری باندې اعتراضات کوي دغه په کتاب باندې د امام دی د امامانو محمد ابن اسحاق ابن خزیمه رحمه الله وی ما رأيت تحت أديم السماء أعلم بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحفظ له من محمد بن إسماعيل البخاري دا اسمان لاندې او پزمکه د پاسه ما د امام بخاری په شان په انسان نه دی لیدل په حدیثونو کې د تزکیه ته وګورئ د اسمان لاندې او پزمکه د پاسه ما د امام بخاری په شان په انسان په حدیثونو کې نه دی لیدل او دا سیدو چې امام بخاری محدثو قرآن باندې پویدو قرآن وته یادو فقیه مجتهدو او کته دا معلومول غواړي دغه د کتابو ګره په بشي چې هغه څومره په انسان یو پیر تلو بغداد ته عراق چې کوم ځای د بغداد الته تلو نو هو یو چلو کو د سره سل حدیثونه را جمع کړو او د دې د سندونه ټول ګډوډ کړو او غراویان ولم ګډوډ کړو اما شری کته کو کشری برکو او دې چې له وسرو او به لس علما کې نستو په بغداد کې او هر یو له سل حدیثونه ورکو لس حدیثونه لس علما کې نستو او هر یو له لس حدیثونه ورکو دا ټول شو سل او دی وی خپلو کې چې بخاری راشي محمد ابن اسماعیل نو راګیرو به دی پیرلا او د علم په پته ولکي چې کله بخاری رحم الله راغی نو دا غوړی سره ملاو شو هغه ته حدیث وی سند وی راویان وی او لا اعرفه دشي حدیث خو ماته نه معلوم لکه کوم چې تاو نو کوم چې د دې علم نه نو خبرو د دې پوهه نه جوړ پوهه ابا خوشاله شوې سړی مې سکو خطا مې کو او کوم چې پوهه د دې پوهانه پیژندونه غوي د په موږ پوه شو چې دا کار موږ وران کړی هغه ولني له ست ورته وې زده نه پیژنه کوم چې ته ادویم دریم سره مولس کسانی پورا کړ بیا غولنی راغی یو سوره تا چې کوم ولني حدیث وی پاره کې ته دانوم کته کړو د دې بر کړو او دا سند دی راغسته په دې کې دی لګول نه کې دا سند د دې جنو د غزي او هغه متن دی راغو سو د حدیث هغه دلته ولګو نو خو دلته نو غالتو مستغلس حدیثونه هغه په دې ترتیب دی وایوره بیا غدویم له او بیا غدریم له او دیسی د لسو کسانو جوابونه ورکړو او غوی ته غسل حدیثونه غي سکرو هغه وته پوره کړو هغه ټول علما هغه ټیم کې ټول وی تاسو سره څوک نشي ویلې تاسو سره څوک نشي ویلې او به دیو بل مخکې کېدو کوشش وکړو چې د مخکې شم د مخکې شي لکه څنګه چې موږ مقابله کوو پس کې په دنیا کې چې کور غټ جوړ کما پیسې ډېری وګټم هغه به دې کې مقابله کوي لکه عمر ابن خطاب رضی الله عنه چې خپل کور ایورز تبوک په غزا کې نیم سامان راغسته او دې په لری چانه مخکې کېږم د ابوبکر صدیق رضی الله عنه او د پیغمبر سره ولاړو دي چې ګور ابوبکر روان دي ټول کور کې چې څه غیر غسته هغه چې ابوبکر کور کې دې سپری خو دی ویل الله او الله د رسول نوم پر خو نورس نشته عمر ابن خطاب په ټیم کې دا وی د ابوبکر سره څوک نشي ویلې وي ما کوشش وکړ چې نن د مخ کې شم هو د دې سره څوک مقابله نشي کولای په دین کې دغه شان وی چې امام بخاری سره څوک مقابله نشي کولای علما د مبارک سوي زړه علما د علما دي يعقوب ابن ابراهيم الدورقي رحمه الله وی محمد ابن اسماعيل فقيه هذه الامه دا د دې امت سره فقيه او پوه انسان نعيم ابن حماد وی محمد ابن اسماعيل فقيه هذه الامه دا د دې امت فقيه دی او سليم بن مجاهد رحمه الله وی ګردې ناشنا خبره کوي دا عالم دی وی ما رايت بعيني منذ 60 سنه
شپېته کاله ما تیر کړي دي په دنیا کې او په دې شپېتو کالو کې ما د امام بخاری په شان پوهه انسان نه دی لیدلی او نه د په شان زاهد د دنیا سره بالکل نه لګېده کې دي چې نن بعض واقعیت بیان کړي پر روان درس کې بالکل د دنیا سره نه لګېده او صابر انسان ډېر الله ول صبر ورکړه او بل د چې د بچایانو خواله به ډېر نه توراتو وی د دې سره انسان دین متاثر کیږي ځکه به د بچایانو سره ډېر نه کېناستو او نه به د هغوی خواله تو او دا یو واقعه بیان کړو په آخري چې کله د وفات کېدو په وخت کې امتحان هم په ده باندې دغه شان راغلی امام بخاری رحم الله مبارک علی ابن المدینی وی انا کې امام بخاری سو امام بخاری وی چې چا نوم مو اورم دا غن راته ځان کم نه ښکاري په محدثینو کې چې چا نوم مو اورم دا غن راته ځان کم نه ښکاري سوای د یو انسان نه امام علی ابن المدینی رحم الله چې دې سړي د علم ته حیران نو چې امام بخاری دغه د علم ته حیران دی خدای سره هم علم وکنه نو دی وی علی ابن المدینی رحم الله وی دعوه څه خبره کېده په مجلس کې د امام بخاری تذکره وکړه او پرې دی وی فإن محمد وی محمد ابن اسماعیل لم ير مثل نفسه وی د خود خپل ځان په شان سره چرته نه دی لیدلی بل خو لپاره چې بل د په شان لیدلی خو دې ځان ته حریان دي چې زه څنګه سره یم ولا څنګه علم الله ما را کړی یو علم تیر شوی دی عمرو بن علي الفلاس هغه ډېر ناشنا خبره کړې ده وی حدیث لا يعرفه محمد بن اسماعیل ليس بحديث چې حدیث دی بیان کو او امام بخاری وی چې زه نه پیژنم نو دا حدیث نه دی بیا یعنی د امام بخاری خبره وتل شو او ځکه امام مسلم رحم الله یو پیر په امام بخاری په سر راغی او د امام مسلم د امام بخاری شاګرد دی ګوره نو امام مسلم راغی په امام بخاری پس او ته وی یو سند می پیدا کړی د خصم مضبوط سند می پیدا کړی د سر بګی څه کمزورتیا نشته او ته ښه بیان کوي اسنه دې ته بیان کو نه غوتی بس یو بس وستا په دې سند کې درې بیماریاں دي سوري درې بیماریاں دومره پټي بیماریاں چې ظاهر کې امام مسلم ته د سند برابر ښکاري وی موتی چې کمی کمی دی وی دا ته څنګه وی چې ما نن صحیح سند پیدا کړی نو دا وی وی دعني اقبل رجليك يا استاذ الاستاذين ويا سيد المحدثين ويا طبيب الحديث وما پرید چې ستدا خپیخ کول کوم وی اې د استادانو استاذه او اې د محدثینو سرداره او اې د حدیثونو ډاکټره ما پرید چې ستدا خپیخ کول کوم خپی امام مسلم وته وي او نن یو سړی راپاسي ډاکټرانو په د حدیثونو په دې ډاکټر باندې او د محدثینو په دې سردار باندې ردونه کوي او باغ باندې وجرح کوي امام مسلم رحم الله بل ځکه دا خبره کړې ده لا يبغضك الا حاسد امام بخاری ته وی بخاری سے تاسو ربا بغض نه کوي مگر یو انسان چې تاسو ربا حسد کوي نور تاسو د دین سم خدمت کړي تاسو خو ټول مؤمنان محبت کوي ګوره ډیره ناشنا خبره کړې ده چې د امام بخاری سره چې څوک بغض کوي نو د کیسې ده ته کې حسد ده نن سبا کې چې تنام نهاد مولا لګي په بخاری او دغه په کتاب باندې رد کوي نو دا حسدګر دی بغض پروت ته پزړه کې مؤمنانو ته امام احمد بن حنبل رحم الله بدا خبره کوله وما اخرجت خراسان مثل محمد بن اسماعیل وی خراسان د زمکه یادوله وی دې زمکه نه دی راويسته یو انسان او نه دی پیدا شوی په دې زمکه کې یو انسان چې هغه د محمد بن اسماعیل په شان حافظ امام او حافظ ابن كثير رحم الله پیژري کې امام ابن كثير مشهور مفسر او محدث ناشنا خبره کوي وی هو امام اهل الحديث د اهل حدیث سره امام دی والمقتدى به بدبس پکاره چې خلک تابعداري وکړي ده والمقدم على سائر اضرابه واقرانه دغه وخت علماونه د ټول نو دې مخ کې ده ذکر عالم تیر شهر عبد الله بن حماد الآمولي عبد الله بن حماد
الآملی ډیر ناشنا خبره کړې وی وددت انی شعرة فی صدر محمد ابن اسماعیل وی زما د ارمان دی چې کاش د امام بخاری په سینه چې کوم ویخت دی په دې کې زه یو ویخته وې د امام بخاری رحمه الله په سینه باندې چې کوم ویخت دی وی ارمان چې په دغه ویختو کې زه یو ویخته وې څومره عزت په زما وې څومره په زما مقام وې دنیا شاګردانو داغه نه علم زده کړي او ځکه امام او حافظ صالح ابن محمد وی زه بغداد کې یو پیر د درس ورغلی وم بغداد یو علاقه کې نو په هغه ټیم باندې څه د پاسه 100,000 طالبان د په درس کې ناشو څه د پاسه 100,000 طالبان د په درس کې ناشو او د امام بخاری د کتاب چې د صحیح بخاری دا د امام بخاری نه 90,000 طالبان اوریدلې 90,000 یعنی لزر کم 100,000 شاګردانو د دنه د کتاب اوریدلې دا په وخت کې دی او د اوسه پوری چې د امت روان دی په هر ځای کې د تذکرې کیږي څومره عظیم انسانو څومره اوچت انسانو الله اسید مقام چاله ور کوي دي ها خو په دې انسان کې وسه کمال دي چې د دې وځي شاګردان دومره دي او د ډیر اوچت علما د شاګردان دي لکه مشهور پکې څوک ته امام مسلم دا شان امام ترمذی رحمه الله امام ابو حاتم الرازی امام ابو زرعه الرازی امام ابن خزیمه رحمه الله دا ګوره غړ امامان دي او دا امامان د چا شاګردان دي دا د امام بخاری رحمه الله شاګردان دي امام بخاری بخپل د خپل ځان مبارک وي ما صدپاس زرو استادانو نه حدیثونه یاد کړی دي او لیکلي مې دي او د هر یو نمې لزر حدیثونه یا ډیر یاد کړی دي استادان سودی صدپاس زر او د هر یو نه سو حدیثونه اوریدلي د صدپاس لزر و یغه ټول حدیثونه ماته یاد دي سره د اسانیدو یو پکې مرانه نه دی کوم ځکې دي هغه ځوانان کوم ځکې دي چې درس کې خبره بیان شي سبا دی یو خبره په سلیری شو ګنټو کې دی رشي د دو استادان سره پاس زر او د هر یو ناس د پاس زر حدیثونه اوریدلي لزره او هغه ټول د سره د اسانید او غیات دي نمره ناشنا انسان ځکه محمد بن يوسف البخاري رحمه الله وي كنت مع محمد بن اسماعيل البخاري وما يوشپ تیر کړه د امام بخاري سره په کور کې شپه مې د سره تیر کړه چې وګورم دې سکه نو ما شمار کړو اتلس پیری د شپې د خوب نه پاسېدلې سو پیری اتلس پیری وی چې به سحر شو وی موتی چې ته د شپې را پاسې ډیر را پاسې دی او ورتلی با خو بل کمرې ته بیا بکې ناشته وی دا زه د شپې اکثر د کېږم نه د حدیثونو مبارک سوچ کوم نیو خبره مې ذهن تراشي او نوې سند او یو مسله نو ډایری کې لیکم زم چې سار نه یې رنه شي بیا چرته اتلس پیری په خوب کې را پاسېدل او د دې شاګرد فربری رحم الله وی زو سره ما سره مش پکړی دا ما موي د پینځل سره د شلو پیرو بمنس کې دی لیدلې چې دې بر پاسېدو او بیا لکسات په بهر ته وته بیا براغي او بیا بود شو هم دغه شاګرد وی امام ذهبي په سیر اعلام النبلاء کې دا واقعه راوړي وی چې رايت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم فربري سی وی ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شپه په خوب کې ولید وی ما ته وی چې اين تريد پیغمبر راته وی چرته روانه فربري ته وی ما ته چې اريد ز روانم په محمد ابن اسماعیل البخاري پس دا خواله ورځم وی پیغمبر راته وی چې اقرئه مني السلام زما طرفه ته سلام وای دغه شاګرد هغه شاګرد چې د صحیح بخاری تر نقل کړی دی مشهور رواتو کې دی وی پیغمبر راته وی چې بخاری سے زما سلام وای النجم ابن الفضيل رحمه الله
وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولید. دا امام زاهبی دا واقعه راوړي. وی پیغمبر می په خوب کې ولید کأنه يمشي غروان دی ومحمد بن اسماعیل يمشي خلفه وشاته بسی امام بخاری روان دی. فكلما رفع النبي صلى الله عليه وسلم قدمه وضع محمد بن اسماعيل قدمه في المكان الذي رفع النبي صلى الله عليه وسلم قدمه. نو پیغمبر چې به قدم اوچت کو د خپل چاپ په وړاندې پاتې شو کړ نو امام بخاری به هم په اقصی باندې قدم کې خودو به چې باغه بل قدم اوچت کو امام بخاری بل ته بل کې خودو. یعنی بالکل د پیغمبر په نقش قدم روان انسان هغه څوک دی هغه امام بخاری رحمه الله دی. او په خپل امام بخاری وای امام ابن حجر په شرح د بخاری کې دا خبره نقل کړي فتح الباری کې و امام بخاری وای چې رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدل په خوب کې وكأنني واقف بين يديه او زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخې ته ولاړم او په لاس کې سره ببوزې دی اذب بها عنه نو د پیغمبر نه پیدا ماشي او مچان د پیښړاوه. وی فسألت بعض المعبرين نو ما ته پوښتنه کو د بعضو هغه علماونه چې په علم تعبیر کې ډېر تکړو وی هغه راته وی چې تبه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرونه دروغ لري کې شړې وتی دروغ. نو دې خبري ما کې تیزی را وستنو ما دغه کتاب ولیکو چې هغه ته صحیح بخاری ویل کېږي. غټ صفت پکې دا غټ صفت چې خبري به ډېر لګي کولې چې کوم مجلس کې بم کې ناستو نو چې د علم او د دین خبره وا نو کوله به نور د دین علاوه خبري به نه کولې. او یو پکې دا ډېر صفاتو چې د خلکو سره چې لاس کې سدي دی کې به قطعا تمنه ساتره. که څوک مالدار دی امام بخاری خو راځي کنه ځان له مالدار دی کله چې سره خکور دی امام بخاری او ته ګوریم نه کله چې سره ډیر مال له او ډیر زور دی د سره او ته د سوجینه سکول الله د اوچت مقام ورکو. او د علماو د مخکې کېدو یو وجه دی چې الله کله ویل توفیق ورکړي کنه د علم د نشر کولو نو پوه شي چې د علم د دنیا سره نه لګي څنګه الله مخکې کو. او کم علم چې په دنیا به شمنډي وي الله دې ذلیل ساتي والعياذ بالله او دل توفیق نور کوي د دین د خدمت کولو. نو په امام بخاری کې دوه غټ صفات یو خبري به ډېرې لګي کولې او دویم ته چانه به قطعا تمنه ساتله او بل سخت کریم انسان به انتها کریم انسان چې څوک د خپل خو دنیا شاګردان راتلو به بزرګاو. نو محمد ابن ابي حاتم رحمه الله ده سره په مخه وو وی اکثر شاګردانو لبه چې کله به درس ختم کو نو هر یو لبه پټی دي سي دیرش او یا شل درهم یا دینار د بل پلاس کې ورکړو ویزه او دا به تو چاته سوای مو او ځکه وی اخوات یو کس راغله او لازم به ځان سره تیلې ګرځوله او کله اشرفو د پر بغه تیلې و نو امام بخاری به خپل تیلې چرته نه پرې خو د کور کې دا به ځان سره راوړه. نو یو ورځ به یو کس راغله او سیتی وغوښتو نو امام بخاری ولغه ټوله تیلې ورکړه چې باغی کې 300 درهم پراته او د کس ته دا وی امام بخاری وته وی چاته سمو وایزه خلک مخبرو چې ماته له پیسې درکړې دي. دومره کریم انسان ذکر الله دا اوچت مقام ورکړي او دا خبره به ډیره کوله. وی لا اعلم شيئا يحتاج اليه الا وهو في الكتاب والسنه. وی دې مسله نشتی چې هغه ته د مسلمانانو ضرورت لري او هغه د قران او حدیث کې لري. وی هر خبره پس کې ده په قران او حدیث کې ده. نو چا وته وی ته تر وستې شي وی ته راته وایزه تیرا ته وسیله دی رواسو او ځکه یو پیر دا خبره کوله د خپل شاګردانو ته و یو پیر ناسو اشیزان لمه سوچ کو چې د انس بن مالک رضی الله عنه شو کسانو حدیثونه اوریدلی. انس بن مالک صحابي چې دی نو په یو غنټه کې می 300 کسان پیدا کړو. په یو غنټه کې 100 کسان د 300 کسانو نمونه
او دا غوی ټول تفصیل می په ذهن کې راوستو په یو غنټه کې 300 کسان د شي یو انسان په دې ځمکه باندې تیر شوی دې سره دا بیان ختم کو دې زموږ ختم شو ان شاء الله باقی چې دې بیان کومه یې ده په امام بخاری رحمه الله باندې چې کوم امتحانونه راغلي او کومې سختي پیر راغلي او دغه شان امام بخاری رحمه الله د جون باز عجيبه واقعات او قصې چې هغه دلیل لري دغه په عبادت باندې او دغه په دینداري باندې او دغه په اوچت مقام باندې هغه بیانو او بیا امام بخاری کم کتابونه لیکلي او خصوصا د صحیح بخاری د امام بخاری هغه کتاب چې هغه مشهور دی په صحیح بخاری باندې دا کتاب تذکرہ وکړو چې د خپل نوم سره په دې کې 100 حدیثونه دي او د کلی لیکل دي او په څومره وخت کې لیکل دي او د څومره حدیثونه نه د حدیثونه راوستي ټولې مسلې به ان شاء الله پر روان بیان کې بیانو الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې د دین د امامانو او د مشرانو دفاع وکړو او الله سبحانه وتعالى موږ زمونږ ملاقات د امام بخاری رحم الله سره په جنت الفردوس کې وکړي او الله سبحانه وتعالى موږ له غشان طاقت او غشان پوها راکړي لکه څنګه چې امام بخاری رحم الله لور کړی و. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.